سلامونه د نن خبره د نړۍ باسه ستړي مشه د نیکاس رادیو ټلویزیون قدرمنو لیدونکو خو غوړیدونکو په ولایتو کې د کورونا وایرس د خبرېدو مخنیوي لپاره د ولایتي ادارو پر تدابیرو د باسه خبرو لپاره د زلغړو چې په خوست ولایت کې د خوست ولایتي ادارې لوري په دغه ولایت کې د کورونا وایرس په وړاندې ولایتي تدابیر څه دي په همدې اړه د خوست له قدرمن والی ښاغلي محمد حلیم فدایي سره مرکه لرو ساس په همدغه مرکه لیدو او ردو تر بولو والی صاحب ستړي مشي ډیره مننه چې زموږ بلنه ومنله او انعکاس سره مرکه ته حاضر شوې مننه د انعکاس راډیو او ټلویزیون ته کارکونکو ته او د دوی ټولو اوریدونکو او کتونکو ته خپل سلامونه او نیکی هیله وړاندې کوم مننه والی صاحب لمړی په دې وغږیږو په خوست کې د ولایتي ادارې هغه تدابیر کراته وایست چې د کورونا وایرس د خپرېدو مخنیوي لپاره مو پیل کړي او تازه تر دې د مچمنګ معلومات لرو خوشبختانه په خوست کې کومه پیښه نشته تازه معلومات هم څه دي زمنګ د پارا لمړی منګ یو ډیر جامع او هر اړخیز پلان جوړ کړی دی او د دې پلان لمړنی هدف اساسي هدف هغه دا دی چې خوست منګ سپینو ساتو او مثبتو پیښو نه مسؤنو ساتو دا زمنګ د پلان اساسي هدف دی دې هدف ته د رسیدو لپاره موږ 15 ستراتیژي لرو اوله د دې د خلکو بسچ کول په تحرک راوستل او د دوی ترمنځ انسجام رامنځته کول او موبلایز کول دومره ستراتیژي زمونږه عامه پوهاوی او تعلیم ورکول دي په دې معنی چې هم اویرنس او هم ایجوکیشن دا زمونږه بل ستراتیژي ده د پلان دریم ستراتیژي زمونږه مخنیوي ده یعنی په دې معنی زموږ ډیر تمرکز او زموږ ستراتیژي دا ده چې موږ د دې ساري ناروغي مخه ونیسو څلورم زموږه که خدای نه خواسته ک چیرته پیخره واقع کیږي او مثبت کیږي د موږ په ټول هڅه دا وی چې د پیخو د زیاتوالي مخنیوي او پیخره کته کو او هغه په انګریزي اصطلاح کې چې ته میټیګیشن وایي موږ میټیګیټ او پرنځم ستراتیژي زمونږه اغا دی کله چې دغه خلک خدای نه خواسته په دغه ناروغي کې مشکوک پیښه مثبت کیږي دی غوي اغا کنزرویټیو کنزرویشن او دغه محافظت او دغه ساتنه او په څنګه کې اغا مومد درملنه چې کومه ده اغا ورته ورکو چې کومه تر ډیره بریده پوری علاج نه دی اما دغه ساتل او دی غوی باندې قوی دی متخصص ډاکټرانو لوري نظارت دی دا زموږ هغه ستراتیژي دی چې موږ پر مخ وړو دی هغه مغه هدف لپاره چې خوست باید سپین پاتې شي تر څنګه بیا موږ پلان بیا 15 مرحله لري یوې دی پټېدا مرحله ده چې په دې پټېدا مرحله هغه مرحله ده چې هغه کې پیخ صفر وي تر اوسه پوری خوست که هیڅ مثبت پیخه نشته نو لدی عمله خوست په لمړنۍ مرحله کې ده دومره مرحله زمونږ د شیو مرحله ده د نړیوال روغتیایی سازمان یا WHO چې کوم فورمول دی هغه یو جمع یعنی یو مثبت یو پیخه او نور چې کوم کیږي دغه مرحله ته د شیو مرحله وای او د سپوریډیک مرحله هم وای یا خال خال کیتو پرک چې پیخ سب کیږي او مثبت کیږي دا د شیو مرحله ده درېو مرحله هغه د فلاکت مرحله ده چې هغه کې مړی تلفات او بد حالت او پیک او یو لوړ حالت ته دغه ناروغي رسیږي چې دا بیا د ته بیا غو د کلستر مرحله دی نړیوال روغتیایی سازمان له نظر یا WHO له نظر د ته بیا غو د کلستر مرحله وای بل مرحله چې مونږ لرو څلورم مرحله هغه د ریلیف یا سا اخستلو مرحله ده چې مونږ کوشش کوو چې دغه پیخ چې څومره پورته او چتی شوی دی دا برته هغه د نزولي حالت ته مونږ هڅه وکړو چې په نزولي حالت راولو او راخکته کو بیت تر صفر را ورسو او بل اخره 15 مرحله
زمونږ د پلان اغا د بیا رغونی یا ریکاوري مرحله ده، د بیا احیا مرحله ده. ځکه د کرونا ناروغي چې دا یوازې ناروغي نه، دا یو اجتماعي، اقتصادي، فرهنګي، دینی، انکشافي، د حکومتداري، حتی په کلتور او فرهنګ باندې دا منفي اغیز لري او کوي. نو موږ په دغه اخیرنۍ مرحله کې د دغو منفي تاثیراتو چې دغه د کرونا ناروغي پریښي دي، د هغوی بیرته هغه ریکاوري یا بیرته ژوندي کول او احیا کول دي. بیا زموږ پلان د هرې دغه پنځو مرحلو کې د هرې مرحلې لپاره موږ عمده فعالیتونه لرو. په مجموع کې زموږ د پلان عمده فعالیتونه 144 عمده فعالیتونه دي چې د ټولو مرحلو دي. په دې معنی چې زموږ په لومړۍ مرحله کې 50 عمده فعالیتونه دي، د شیوع په مرحله کې زموږ 30 عمده فعالیتونه دي، د فلاکت په مرحله کې زموږ 18 عمده فعالیتونه دي، د ریلیف پر مرحله کې زموږ 15 عمده فعالیتونه دي، او د ریکاوري په مرحله کې زموږ 12 عمده فعالیتونه دي. چې موږ د دغه پلان په جوړولو کې موږ د دولتي ټولو ملکي او نظامي او قضایي ادارو او همدارنګه د مدني ټولنو، د خصوصي سکتور، د ژورنالیستانو، د ولایتي شورا او د ټولو هغو زی دخله اړخونو چې په مستقیم یا غیر مستقیم ډول باندې یو مثبت نقش لوبولی شي یا له دې ناروغۍ نه متاثر کیږي، په هغې کې د ډاکترانو اتحادیه، په دې کې علمای کرام، په دې کې د حجرو خلک، قومي مشران، د ټولو د نظرونو له اخیستلو سره جخت موږ دغه پلان جوړ کړ. او دغه پلان تر اوسه پورې، تر دې دمه پورې، موږ تقریبا هغه چې بشپړ فعالیتونه دي، هغه چې تر کار لاندې دي، هغه دا ټول تقریبا بشپړ فعالیتونه زمونږ 25 تقریبا 25% تطبیق شوي دي، او کوم چې تر کار لاندې دي هغه 25.9% زموږ تر کار لاندې دي، هغه متباقي چې کوم دي 23.2% دا هغه دي چې لا پیل شوي نه دي، ځکه چې موږ هغه مرحلې ته لا نه یو داخل شوي چې هغه ټول فعالیتونه هم زمان موږ پیل کړو. زموږ یو بل موضوع هم ډیره مهمه ده چې موږ کوشش کړی دی چې موږ د سنگر، دفتر او ممبر دغه دریو لارو نه موږ وکولای سو د کرونا د ناروغۍ په اړه باندې عامه پوهاوی او تعلیم ورکو. نو تر اوسه پورې خوشبختانه په خوست کې موږ مثبته پیښه نه لرو، اگر چې شاوخوا زموږ ټول ولایتونه د بنو په شمول په شمالي وزستان او کرم ایجنسی کې هم دلته پیښې مثبتې دي، او نور شاوخوا ټول ولایتونه که لوګر ده، پکتیا ده، پکتیکا ده، غزنی ده، ټولې مثبتې پیښې دي، او موږ په منځ کې سره محاصره کړي. نو خدای پاک مو دې توفیق راکړي د ولس په همکارۍ باندې چې خوست تر اخره پورې موږ له دغه مزمنې ناروغۍ نه خوندي وساتو. مننه والي صاحب. له خوست خدای هم دغه سپین پاتې کې پیښه دي، پکې خدای نه را پیدا کوي. خو د سپین پاتې کېدو لپاره تاسې دوه مهمه برخې مې یاد کړې چې یو د انسجام او بل د عامه پوهاوي برخه وه. په دغه کې عملاً څه شوي دي که د عملي بیلګې یو څه وړاندې شي تر څو نورو خلکو ته هم یو څه تجربه شي؟ اول دا ده چې موږ د عصري میکانیزمونو او د وطني میکانیزمونو او د مذهبي بنسټونو نه ډیره ګټه پورته کړې. د مثال په توګه باندې موږ د ممبر غږ تر نوم لاندې 126 علماي کرام چې د حج اوقاف علما او لغنه د باندې او خطیبان دغه ټول مو په یو مزه باندې، په یو تار باندې سره وصل کړ، او دوی مو
په لومړي ځل باندې دوی مو د واتس اپ ګروپ ورته جوړ کو، دوی ته مو سمارټ ټلیفونونه ورکړل، په دې ټلیفونو باندې مو دوی ته ټریننګ ورک، بیا مو په دغه ګروپ کې چې مستقیما دوی له ما سره هم پر اړیکه کې دي او دوی له ما سره هم هغه پیغام هغه هدایتونه او هغه د ډاکټرانو چې کومې لارښوونې دي هغه دوه علماو ته د واتس اپ لارې د کلیپ په بڼه د ویډیو په بڼه او د متن په بڼه باندې دا ور استول کیږي او دغه علما په کلو باندو کې هغه د منبر لارې په خطبو کې او همدارنګ په جماعتونو کې او خیراتونو حتی په ودونو او مدرسو کې هم دغه علما هم تبلیغوي او هم برته موږ ته گزارش راکوي. همدغه علماو یو څلور شپږ کلیپونه هغه کلیپونه یې ثبت کړل او هر یو عالم ځان معرفي کلیپ ډېر کوچنی کلیپ چې تور تر نیم یعنی هغه ډېر ثانی کلیپ دی دغه کلیپونه ټولو نشر کړل او دا کلیپونه خوشبختانه زموږ سره محلی راډیوګانې او رسنیو لارې هم دغه کلیپونه نشر شول او هغه ډیر زیات تاثیر په دې باندې وکاو چې علما دلته په یو اتفاق په یو خلو باندې دا خبره وکړه چې دا ساري ناروغي ده او دا هر چاته سرایت کوي. دوی ټول علماو پیغام داو چې په کور پاتې شي ترڅو روغ پاتې شي، دا د هر عالم پیغام وو. دغه یو نمونه دی د عامه پوهاوي او د بسیج کولو ده. تر څنګه موږ یو بل د بسیج کولو لپاره موږ لومړی ځل چې دا پیښه په هرات کې راڅرګنده شوه موږ په عاجله توګه باندې څلوروي ساعته د کرونا د مخنیوي او د تدابیرو یو مرکز جوړ کړ او چې دغه مرکز هم د یو څلوو شمیرې کال سنټر هم هلته انتقال کړ او په دې کې مو ملکی نظامی ولسی او مدنی ټولنې په نوبت باندې هم د ورځې او هم د شپې لوري هلته ناشتي چې معمولی یو گزارش راځي چې یا مشکوک سره ده یا ټوخیږي لکلونه لویو لارونه او د بل طرف نه، نو په دې حالت کې بیا عاجل دغه مرکز ټلیفون کوي ترڅو په هغه پیښه باندې عاجل اقدام وشي. په دې کې خصوصي سکتور، مدني سکتور، دولتي سکتور، ولسی سکتور او جورنالستان دا ټول په دې کې شامل دي او سره بسیج دي او دا متحرک دي ټول په دې کې کار کوي. نور مثالونه دي امنیتی ارګانونو، ما ځکه مخکې ویل چې موږ د سنګر دفتر او ممبر ځکه سنگر کې زموږ امنیتی ځواکونه دي، په دفتر کې زموږ دولتي ادارې دي او په ممبر کې زموږ علما او قومي سپین ږیري دي. تر څنګه موږ دا کوشش هم کوو چې دینی مدارس د روژې مبارکې میاشت پیل کیږي او د روژې د مبارکې میاشتې نه مخکې خطبونه د قران کریم تفسیر شروع کیږي او ځینې شیخان او ځینې خطیبان خطبې ورکوي او غوی حتی موږ تصویرونه موږ ته رالیږي هغه کوم اقدامات چې دوی کوي د ډاکټرانو چې کوم لارښوونه ته زموږ علما کرام هم اوري او هم تر خلکو پورې رسوي. په دې اړه باندې هم په عامه پوهاوی کې موږ درې عنصر ډېر زیات په نظر کې نیولي دي چې لومړی وقایه موضوع ده چې دا د انسان وظیفه ده چې ځان وساتي هر سړی، دویمه زموږ هغه د درملنې او د تدابیرو او د پیشګیرانه مسایلو او یا مشکوکه پیښه وي دفتن باید ډاکټر ته مراجعه وکړي او که کوم مزمن مریضان وي هغه ځانونه قرنطین کې ډېر ونه ګرځي په اجتماع په ګڼه ګوڼه کې. او بله موضوع هغه د دې ټولو سره بیا هغه چې خلکو کې ډېره ویره هم خپره نه شي هغه په خدای باندې توکل کول دي، ځکه چې موږ وقایوي او تدابیر معالجوي تدابیر او همدارنګه موږ هغه دینی چې کوم تدابیر دي
دا ټول مو په اوبه په هاوی کې سره یو بل سره مدغم کړی دي او مرچ کړی مو دي. او د دې ترڅنګ به یو بل خبره هم ډیر په وضاحت سره وکم چې تر اوسه پورې کوم فعالیتونه موږ کړی دي، موږ هغه 8 میلیونه افغانۍ چې خوسته ځانګړي سوي دي لهغونه تر اوسه مصرف نه ده کړی، موږ خپل امکانات باندې موجودو منابعو باندې مولدینه استفاده کوله. اما موږ د تدارکاتو او د دې نورو کمیټو کې موږ د خصوصي سکتور، د مدني سکتور، د ولایتي شورا، دولتي امنیت څارنوالۍ، د ټولو هیئت چې تر څو دغه پروسه خپ شفاف ډول باندې مخکې لاړه شي، هغه مهم په دې په تدارکاتي پروسه کې مهم دوی شامل کړي. په دې معنی چې موږ له ابتدا تر انتها پوری په دغه 5 مرحلو کې ټولې هغه زی دخله اړخونه چې هم نقش لوبولای شي او هم د دې ناروغینو متاثر کیږي ټول مو په دې کې شامل کړي. بل مننه والی صاحب، څنګه چې تاسو وړاندې موویل چې د خوست تیر مټور ولایتونه مثبت پیښ لري او همدارنګه ډیورن فرضي کرخه هغه سیمه کې هم ممکن پیښ ووسی، خو د دغه د خوست گاوند لپاره مخاص تدابیر سړي چې د دغه سیمو نه کومه پیښ روان وړي یا د څوک روان وړي چې د کورونا وایرس مثبت پیښ پکې ووسی، تنظیم مخ په څه مشکوم شکل دی؟ مګه په لومړي سر کې زموږ ټول تمرکز په دیو چې زموږ چې کوم پولي دی گاونډیو ولایتونو سره او همدارنګ زموږ د شمالي وزیرستان او د کورم ایجنسی سره دغه ټول مګه په دې کې دغه دی رفت آمد باندې په تاګراتک باندې مګه هغه محدودیتونه ولکو چې په لومړي سر کې زموږ زموږ محدودیتونه ورسته لبر ډیریدل، کله چې ولایتونه هم جوار ولایتونه یا ګاونډي ولایتونه ته دغه وایروس نه ور رسیدلی نو موږ یو څه محدودیتونه مې یو څه خلاص ول، اما کله چې دا را ورسیدل زموږ محدودیتونه نور هم زیات شول. نو اوس زه یو مثال درکم، په خوا به 3200 کسه خوست را داخلیدل، اوس یوازي دولتي مامور چې کارت ولري، ډاکټر، جورنالیست، ډیر سخت چې مریضي ولري، خوراکي توکي او تجارت او امنیتي ځواکونه دارانه نوځي چې په لدی محدودیتونو سره د موږ خوست ولایت ته پرانانه وتلو کې تر دې دمه پوري چې موږ تر اوسه د صفر په مرحله کې قرار لرو د مرحلې د پلان گزاري او د وایروس له نظره. نو موږ اته 80% زمونږ په تګراته کې کمواله راغله د خلک ناراضي، اما دغه متواکی چې کوم دی د هغه کټګوري دی چې هغه په دې اوسنۍ مرحله کې لازم نه دی چې موږ په دې باندې محدودیتونه ولګو. البته زموږ په پلان کې دا شته چې کچیرته موږ دوه مرحله ته داخلي کو بیا په هغه اندازې باندې زموږ قیودات هم په داخل کې هم لولو سوالي او هم له گاونډي ولایتونو نور هم زیاتی. بل جدیت متسپکومه کچره څومره جدی اسې کڅوک ممکن زور واکه ووسی یا سې لوړ پوره چار واکه ووسی څومره جدی استې؟ زه فکر کوم چې خوستوالو ته زه د اولادونو په سترګه باندې ګورم او یو پلار چې څومره اولادونو باندې مهربان وي په همغه اندازه باندې که هغه ځینې سرغړونې کوي په همغه اندازه باندې هغه پلار هم غوسه کیږي او هم ورته تدابیر نیسي. نو زموږ چلند له ولس سره دوه ډوله چلند دی، یو هغه چلند دی چې هغوی زموږ تدابیر، قانون، اصول، توصیه، زموږ اخلاقی توصیه دا منی او پرتل دینه چې هغه موږ مجبور کړي چې موږ جدیت تلاش. دویمه ډله هغه خلک دي چې هغوی بیا سرغړونې کوي او دې ته دوام ورکوي. د دې په اړه باندې موږ پریکنده قاطع قانوني چلند کوو او د هغوی سره به هغه سي چلند کوو چې د دوی ژوند وژغورو، ځکه موږ هیڅ وخت نه غواړو چې زمونږ
خوستای هغه دی بیغوری لوجینا ځان ته کورنۍ ته ولایت ته زیان ورسی او داسې زیان چې هغه د په مرګ باندې تمامیږي. دا موږ ته د منلو وړ نه ده. زموږ شرعي مکلفیت، زموږ ملي مکلفیت، زموږ دینی مکلفیت، زموږ انساني مکلفیت دا دی چې په دغه سي حالاتو کې موږ د خلکو په ګټه باندې کار کوو، د خلکو په خوخه باندې کار نه کوو. خلک به دا نه یې خوښه چې کورونو کې پاتې شي، اما دا یې په ګټه ده. د خلکو به دا خوښه نه وي چې هغه میلو ته لاړ شي، اما دا یې په ګټه ده چې میلې نه مخنیوی وکړي. د خلکو به دا خوښه نه وي چې هغه دې په ګڼه ګوڼې ځایونو ته لاړ نه شي، اما دا یې په ګټه ده چې باید لاړ نه شي. نو زموږ سیاست او زما هغه اصول دا دي چې موږ د خوستوالو په ګټه کار کوو په دغه مرحله کې، نه د دوی په خوښه باندې. مننه والی صاحب. په روغتیایي امکاناتو مو کله وغږیږئ په شیخ زاید پونتون کې چې کوم 50 بستریز روغتون یا برخه مو ځانګړې کړې ده، په هغې کې روغتیایي امکانات په کومه کچه دي؟ همدارنګه خوست ته چې کوم څوک داخلیږي، که هغه سوداګر دي، ژورنالستان دي، سرتیری دي، یا هغه څوک چې تاسو ورته جواز ورکړی د ورتګ، دوی په کومو کټګوریا په کومو امکانات باندې کتل کیږي؟ دلته مو امکانات په دغه چک پوینټونو کې په کومه کچه دي؟ همدارنګه په روغتون کې مو امکانات په کومه کچه دي؟ او زما له ټولو هغه خوستوالونه چې په لخوس نه دي باندې دي، هغه که د افغانستان په نورو ولایتونو کې دي یا په اماراتو، دبي، سعودي او بل ځای کې دي، د هغوی نه مو هیله دا ده چې خوست ته راتګونه کړي. کله چې دوی راتګ کوي، موږ دوه لارې لرو او که نور څوک هم راتګ کوي. یو لارې دا ده چې موږ یې واپس کوو، او دوه لارې دا ده چې موږ یې بیا 14 ورځې یا 15 ورځې بیا په کورونو کې یا په شفخانه کې قرنطین کوو. ځکه له دې نه پرته بله لار موږ نه لرو چې دوی زموږ په مشورو باندې او لارښوونو عمل ونه کړي. موږ مجبور یو دوی سره دغسې قاطع چلند وکړو. او په عین حال کې په لویه لاره باندې زموږ طبي پرسونل او هلته زموږ د سکریننګ موضوعات هم معلومیږي چې هغه ابتدایي نښې پکې وګورو، فورا هغه موږ بیا زموږ ډیر تمرکز دا ده چې لومړی سر کې په کور کې قرنطین کو، او که بیا علائم زیات وي هغه مستقیما هغه موږ قادری روغتون ته انتقالو او هلته یې قرنطین کوو. والی صاحب، لکه څنګه د هیواد په نورو ښارونو کې هم هټۍ تړل شوي دي، بازارونه تقریبا په نسبي شکل بند دي، خوست کې به هم دغسې بازار بند دی، خلک بیکاره شوي دي، اړمنې کورنۍ ډېرې دي، ناچاره خلک هم پکې ډېر دي، د ناچارو خلکو سره د مرستې لپاره د خوست د ولایتي ادارې پلان څه دی؟ مرستې درته مرکزي حکومت له ناچارو سره درلیږلي که نه دي؟ ستاسې خپل تصمیم څه دی، پروګرام څه دی؟ اغه زموږ په پلان کې دغه مرحله د پاره دی چې کله موږ پوښو چې په دې وخت کې مکمل لاک ډاون یا مکمل بازارونه ټول بندیږي، پیغه مرحله کې طبیعي ده چې موږ بیا د ناچار خلکو د پاره ځینې تدابیر لرو. زموږ په پلان کې شته، اما په اوس مرحله کې د دې په خاطر چې خلک یوازې د دولت پلان ته کې نه ني، ځکه چې دا کرونا سره مبارزه چې دا د هر افغان د هر وګړي دنده ده. دا یوازې د عامې روغتیا وظیفه نه ده، نه دا یوازې والی وظیفه ده، بلکې دا د هر افغان وظیفه ده. هغه خلک خصوصا زموږ بزګران او دهاقین، دوی که اوس وخت کې چې هغه سیمې چې هلته هوا معتدله ده او هوا هلته موسمي چې کوم زراعتي تولیدات هغه کیږي، دوی د هغه تولیدات شروع کړي. موږ خلک دلته دې ته تشویق کړي دي چې هغه یوازې غنم نه، بلکې د دې ترڅنګ ترکاري، سبزیجات وغیرہ، هغه شیان چې زر رسیږي هغه وکړي، چې هم د کورنۍ لپاره د دوی لپاره د ګټلو وسیله وي او هم بازار ته ارزه کې او مقابل کور باندې په پیسو باندې نور مواد چې اړین دي هغه راوړي. چې د دې لپاره موږ د زراعت د کرهنی او بولګولو ریاست او همدارنګه د انکشاف د کلو د پراختیا ریاست دنده ورکړې ده چې هغوی هم هغه ساحې چې دولتي دي، هغه ځمکه دولتي دي، که موږ وکولای شو چې هلته موږ داسې عاجل هغه موسمي چې کوم تولیدات دي هغه وکړو، کښت کوو، په دې کې دغه بیکاره منګه په کار باندې وګمارو. مننه والی صاحب. د وروستي پښتنې په ډول خوست ولایت د لومړي درجه مسول په توګه په خوست کې د کورونا وایرس خبرېدو لاړخه دي، اندېښنه لکوم اړخه ډیره ده؟
د کوم برخه ډیر اندخمنی او د دغه وایرس په وړاندې مبارزه لپاره دی او ارتیا چته ده لوی تشویش زما هغه د ولسنه تشویش دی چې هغه دی علما او دی ډاکټرانو دی دولت دی قانون هغه لارښوونو ته وګ ډیر نه نیسی او عملي کوي نه یعنی کمنګور ته چې په کور پات شي په کور نه پات کیږي کمنګور ته وایو چې په خپل کې فاصله فزیکی فاصله او ساتي هغه نه مراته کمنګور ته چې لګړ غړي ځانو ساتي کمنګور ته چې نظم او ډیسپلین مراعات کوي هغه نه مراته کمنګور ته چې پاکي مراعات کوي زه فکر کوم چې زما د پاره ډیر لوی تشویش دا دی چې دغه غنغونه دغه د صحت چې کوم لار خوونې دي دغه ولس عملی کې کدا عملی شي او دا په ځاوبونه مګه بیا د پلان دومې درې مرحله ته بیا نه زو بیا په دغه اول مرحله کې من کولای شو چې د کرونا نه ځان وساتو مخنیوي وکاو دومې مرحله چې شیو د داخل نسو زموږه په دې اړه باندې زمال رسنیو لو علماء کرامو او لو قومي مشرانو نه هله دا د چې هغه اوس په حجره کې په مسجد کې په سنگر کې په دفتر کې دغه د ډاکټرانو لاندې خوونی او دې باندې عمل کولو ته خلک راو بولی او وی هڅي ترڅو خلک په کور پاتې شي او روغ پاتې شي ډیره مننه د خوص قدرمن والی خغل محمد حلیم فدایی صاحب چې خپل قیمتي وخت مو انعکاس ته ورکړو لمو سره په خوص کې د کورونا وایرس د خبرېدو مخنیوي لپاره د خپل ولایتي ادارې پر تدابیر وغږی دی ډیره مننه والی صاحب تاسو نه او د انعکاس د رادیو تلویزیون د زړه کومې مننه کوم چې زموږ دغه غږ هغه تر ولس او نورو زی دخل اړخونو پورې رسوي کور مو ده مننه خوشاله اوسې والی صاحب د انعکاس رادیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو خو غوړدونکو په خوست ولایت کې د کورونا وایرس د خبرېدو مخنیوي لپاره د ولایتي ادارې پر تدابیر د خوست له قدرمن والی خغلی محمد حلیم فدایی سره زموږ د غزنګړ مرکه عمل ته پاتوره سیده الله مو ملشه.